بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی په دې کې به موږ بحث کوو آیسومریزم. آیسومریزم څه دی؟ آیسومریزم زموږ سره د درې ورډ کمبینیشن نه جوړه. یو زموږ سره دی آیسو، د دې آیسو مقصد دی سیم، بیا پکې دی نیر یا میر، د دې مقصد دی یونټ یا پارت یا ایټم هم ویلی شي، او ازم مقصد دی فینامنا پروسیس. ڈیفینیشن کوم د isomerism: two or more than two organic compound having same molecular formula. molecular formula څه ته وایي؟ original formula. یعنی زمون سره originally د organic compound په کوم دغه کې پریزنټ په کوم فارمولا کې پریزنټ نو د اوریجنل فارمولا molecular formula وي. but different structural formula. structural formula به څه وي؟ different وي. molecular formula به same وي. this type of process ده، this type of phenomena ته به موږ څه وایو؟ isomerism. یعنی د isomerism د یو پروسس د یو phenomena نوم دی چې په دې کې به دوه یا د دوه نه سوا organic compound د هغې به molecular formula same وي خو structure به څه وي؟ جدا جدا وي. دې ته به موږ څه وایو؟ isomerism. خو دغه یو compound ته به موږ څه وایو؟ isomer. پوهه کوم چې کوم یو ته به isomerism وایو، کوم ته به موږ isomer. خو په isomerism کې به chemical چې کوم properties دي دا به different وي. chemical property به د دې different وي. chemical property means reactions. ٹھیک شو؟ او چې زموږ سره کوم physical properties دي دا به هم different وي. chemical property به هم different وي، physical property به هم different وي. دا خبره ذهن کې نوٹ کوئ. بل زموږ سره که فرض کوم د isomerism example اخلو چې د isomerism example زموږ سره سره لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو کمپاوند دی 1 2 3 4 5 6 6 پکې کاربن دي. څو پکې کاربن دي؟ 6 پکې کاربن دي. نو اوس موږ ګورو ها دلته کاربن 6 دی. ها چې کاربن 6 دی نو هایدروجن به 40 وي. چې کاربن 6 وي هایدروجن به 40 وي. نو دې خو اوس ګورئ دلته زموږ سره 6 کاربن او هایدروجن ته ګورئ 3 5 7 8 او 6 14 شپږ کاربن دي 14 هایدروجن دي. څو هایدروجن دي؟ 14 هایدروجن. دلته ګورئ 1 2 3 4 5 6 شپږ کاربن دي او زموږ سره 14 سری 14 هایدروجن دي. نو ګورئ مالیکولر فارمولا د دې کمپاوند او د دې دوه کمپاوند سیم ده. موږ دا خبره کړې وه چې د اوریجنل فارمولا د اکچوال فارمولا اف ا کمپاوند از کالډ دې ته موږ څه وایو؟ امپیریکل مالیکولر فارمولا به ورته وایو. نو مالیکولر فارمولا به زموږ سره څه وي؟ سیم وي خو سټرکچر به جدا جدا وي. وګورئ د دې سټرکچر ته وګورئ، د دې سټرکچر داسې دی، دا ورته از ا ګروپ اټیچ دی او د دې زموږ سره داسې سټریټ سټرکچر دی. د دې آیسو سټرکچر دی، د دې ان سټرکچر دی، مین سټریټ سټرکچر. نو دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته موږ د پروسس ته به موږ څه وایو؟ د فینامنا ته به موږ څه وایو؟ آیسومریزم وایو. خو دې ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ آیسومر وایو. څه به ورته وایو؟ دا آیسومر دی د چا؟ د دې. او دا زموږ سره آیسومر دی د چا؟ د دې. دې ته به موږ آیسومر، د کمپاوند ته به موږ آیسومر. یا فار ایگزامپل زموږ سره دا بل یو کمپاوند دی. ګوره CH3 په منځ کې اکسیجن دی CH3، دا زموږ سره دی C2 CH3 CH2OH. که فرض کا دا دواړه کمپاوند موږ وګورو د دې سټرکچر جدا جدا دی، او که فرض کا موږ د دې مالیکولر فارمولا وګورو نو مالیکولر فارمولا به سیم وي. نو هغه ارګانیک کمپاوند چې د هغه دوه یا د دوه نه سوا وي د هغې مالیکولر فارمولا سیم وي خو سټرکچر یې جدا جدا دی. لکه دې ته وګورئ د پروسس د فینامنا ته به موږ آیسومریزم وایو او د یو یو کمپاوند ته به موږ څه وایو؟ دې ته به موږ آیسومر وایو. څه به ورته وایو؟ آیسومر. دا آیسومریزم example شو د isomer دی. Which type of isomerism وایو؟ د isomerism mainly دوه types دي. یو ته موږ وایو stereoisomerism. څه ورته وایو؟ stereoisomerism. او بل ته موږ وایو structural isomerism او یا دې ته موږ وایو constitutional isomerism ورته هم وایو. نو mainly زموږ سره د isomerism دوه types دي. یو زموږ سره stereoisomerism دی، بل ته موږ structural isomerism وایو او یا ورته څه وایو؟ constitutional isomerism ورته هم وایو. بیا فردر زموږ سره که فرض که موږ stereoisomerism وګورو، دا stereoisomerism فردر
زمون سره سری مین دوه ټایپ سي یو ته موږ وایو کنفارمیشنل آیسومیریزم ورته وایو دویم ته موږ وایو کنفیګوریشن آیسومیریزم ورته وایو سو دا کنفیګوریشن آیسومیریزم بیا فردر زمون سره د دې کنفیګوریشن آیسومیریزم دوه ټایپ سي یو ته موږ وایو جیومټریکل آیسومیریزم ورته وایو او بل ته موږ وایو اپټیکل آیسومیریزم وایو دا په ډیټیل باندې موږ څه کوو ډیسکس کوو خو امپورټنت خبره دلته دا نه که فرض کا زمون سره سټیرو آیسومیریزم دی او که کنسټیټیوشن یا سټرکچرل آیسومیریزم دی او که د دې سب ټایپ دي نو ګوره په دې ټولو کې به مالیکولر فارمولا سیم وي او صرف سټرکچر کې به فرق وي صرف سټرکچر به چینج وي نو دیس ټایپ اف پروسس ته موږ څه وایو آیسومیریزم دویم نمبر چې کوم ټایپ زمون سره دی هغه ټایپ زمون سره کنسټیټیوشنل یا سټرکچرل آیسومیریزم دی زمون سره دا سټرکچرل آیسومیریزم فردر ډیوایډ شوی دی 1 2 3 4 5 کیټګری کې اولنې نمبر زمون سره دی چین آیسومیریزم چین آیسومیریزم به موږ څه ته وایو په ډیټیل به ډیسکس کوو دویم نمبر زمون سره پوزیشن آیسومیریزم پوزیشن آیسومیریزم به څه ته وایو دریم نمبر زمون سره فنکشنل ګروپ آیسومیریزم فنکشنل ګروپ آیسومیریزم به څه ته وایو څلورم نمبر سره میټامیریزم به موږ څه ته وایو اگزامپل سره به ایکسپلین کوو او د دې نه بعد زمون سره لاست وان زمون سره ټاټومیریزم به موږ څه ته وایو دا ټاټومیریزم دا پنځه چې کوم ټایپس دي اټ از د ټایپ اف کنسټیټیوشنل یا سټرکچرل آیسومیریزم دا د دې سری دا د دې ټایپس دي ان شاء الله په بل ویډیو کې به په ډیټیل باندې 1 by 1 ډیسکس کوو